الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. علماء کرام درد للحاد درسونه روان دي. په مخکینی درس کې د مغربي فکر او فلسفي مقاصد بیان شو. هغه درې څیزونه چې هغه ته د ایمان درجه لري په مغربي ژوند کې چې یو ازادي وه، بیا مساوات او دریم نمبر ترقی وه. بیا ازادي په دوه قسمه وه، یو انفرادي ازادي وه او یو اجتماعي ازادي وه. بیا د انفرادي ازادۍ څه نتیجه راوځي او دغه شانته کې د اجتماعي ازادۍ څه نتیجه راوځي د هغې وضاحت وشو. دغه شانته کې بیا په اسلام کې د ازادۍ او مفهوم او معنا څه هغه وضاحت شوی. ازادي د مذهب او څه شی دی. دغه شانته کې بیا د مغرب د مساوات او تصور، دغه شانته کې مغرب د ازادۍ دپاره کومې چې ادارې جوړې کړي دي او د مغربي تصور ازادۍ نتایج دا بیان شو. مولوي صاحبانو نن به موږ وایو چې د مسلمانانو په معاشره کې د الحاد د خورېدو اسباب او وجوهات کوم یو دي. دا یو بنیادی سوال دی چې یو ماشوم کله د مسلمانانو په معاشره کې پیدا شي نو په اوله لحظه کې ورته د الله اکبر لفظ استعمالیږي. د الله اکبر په لفظ سره د توحید درس ملاویږي. بیا چې دا په مزه مزه لوی کېږي د مسلمانانو معاشره ده، الحمدلله موږ ټول مسلمانان الحمدلله موحدین یو، د الله سره شرک نه کوو. نو دا یوه ډېره غټه او بنیادی نقصانی خبره ده چې بهی د مسلمانانو په معاشره کې الحاد ولې خورېږي. دا ډېره ضروري ده چې دا زموږ وپېژنو او څه وکړو، کوم څیزونه چې اسباب جوړېږي د الحاد هغه باندې څه وکړو، هغه نه منوالی وکړو، د هغه نه څه وکړو، خپل بچي او خپل نسلونه موږ بچ کړو. نو مولوي صاحبانو عبارت شروع کړو، نور انشاءالله ټول ورسره کتاب کې موجود دي. بسم الله الرحمن الرحیم. سوال دا دی چې مسلم معاشره کې چې ماشوم پیدا شي د توحید او مذهب درس په اول لحظه کې میلاو شي د الله اکبر په لفظ سره، نو دا چې بالغ شي بیا د الحاد تورو تیارو ته ولې ننوځي؟ دا کوم وجوهات دي؟ د هغې وضاحت ضروري دی چې د هغې تلاش وکړو او عمل پرې وکړو چې څنګه به نوی نسل د الحاد د تورو تیارو نه بچ کړو. دا زموږ د ټولو مسلمانانو ذمهواري ده او خاص کر بیا د علماء کرامو دا ډېره لویه ذمهواري ده چې خپل نسل به موږ څه کوو، د الحاد د دې څه کوو، د فتنې نه به بچ کوو. لکه الحمدلله چې هر ځای کې فتنه را پاسېدل همدا علماء کرام دي، دغه فتنو په مقابله کې ولاړ او خپل نسل بچ کړی وي. نو دا هم علماء کرامو ته ډېره غټه ذمهواري ده چې دا فکر او فلسفه وپېژني. د دې رد کول دا ډېر ضروري دي. څنګه چې موږ په خپلو کې ګوره په فروعي مسلو کې لګیا یو، یو بل سره اختلاف لرو، دا به تر قیامته پورې وي. خو دا زموږ خپل منځنی فروعي اختلاف دی. لیکن زموږ چې کوم اصل اختلاف دی هغه د دهریانو سره دی. څه دی چې دوی د سره د خپل ژوند د مقصد هم نه پیژني. ته سوچ وکړه او دغه شانته کې خپل خالق کائنات نه هم انکار کوي. نو دا ډېره خطرناکه فتنه ده. بیا زما اوس تا بچي دا فتنه کې اخته کوي او ځان طرف ته اړوي. بیا هم دا مسلمانان دي، بیا وایي اعتراضات کوي. اعتراضات نن سبا سوشل میډیا باندې دوی دونه ډاډه شوي دي په سوشل میډیا به راشي وایي د آدم علیه السلام هغه څه نومې دی، ادریس نومې دی، څه نومې دی، هغه ادریس غونډه کې الګ دی او داسې حارث سلطان او داسې مشهور غټ د مسلمانانو په کورنۍ کې پیدا شوي دي، کتابونه ولیکل د اسلام خلاف. نو دې باندې دې باندې غیر کارو کو دی واړول. نو زموږ د علماء کرامو دا ذمهواري دی چې موږ څه وکړو، بای موږ دا فتنه زده کړو، دې باندې څه وکړو، خپل نسل بچ کړو. اول سبب په مسلم معاشره کې د الحاد د خورېدو هغه سبب د مغربي فکر غلامي ده او د مغرب نه متاثر کېدل دي. ځکه مسلم ممالک معاشي اعتبار سره، عسکري اعتبار سره، سیاسي اعتبار سره، تعلیمي اعتبار سره، ساینسي اعتبار سره نن سبب زوال کې دي او مغرب په دې مادي اشیاء په عروج کې دی. نو زموږ نوی نسل د دې مادي ترقۍ نه متاثره کېږي او اکثر ملحد شي او مغربي فکر او افکار هم خوښ کړي. ځکه چې مغرب څه تیار کړي دي هغه دنیا ته لیږي. داسې دوی خپل د الحادي د نظریه هم ټولې دنیا کې خوره کړې ده. د مغرب د ترقۍ سره موږ ته پکار دی چې د هغې ژوند ته وګورو چې په څومره څیزونو کې هغو زوال پذیر دي. دا فکري علامې ختمول پکار دی. اوس وخت کې موږ ته خپل ثقافت سره مینه کول پکار دي. هغوی د ځناورو په شان ژوند کوي، نه خور پیژني، نه مور، نه بله کوم مقدس رشته پیژني، بس صرف خپل خواهش پوره کوي. دوی د انساني د درجې نه لاندې ژوند تېروي. د مادي ترقۍ سره دوی انساني
نسبت نه محروم شوي دي. اکثریت یې هم جنس پرستي کوي او د ځناورو په شان ژوند تېروي. په ټوله دنیا کې زیات جرمونه په یورپي مولوي صاحبانو اول سبب چې دی د مسلمانانو په معاشره کې هغه څه شی دی، هغه د مغرب فکري غلامي ده. څه ده؟ فکري غلامي ده. مولوي صاحبانو او د مغرب نه متاثره کېدل دي. ولی متاثره ولی کېږو؟ موږ ګوره موږ معاشي لحاظ سره موږ باندې دومره دنیا مسلط ته چې ټوله دنیا او دا افواګانې ورکوي، پاکستان به دیوالیه کېږي. نو انشاءالله پاکستان به حفاظت الله رب العزت کوي. دینی خدمات چې دلته روان دي مولوي صاحبانو، نو موږ معاشي لحاظ سره ډېر کمزوري یو. زموږ 240 روپۍ او د هغوی 1 روپۍ معاشي لحاظ سره وګورئ، عسکري اعتبار سره وګورئ، سیاسي اعتبار سره په موږ باندې کومه ټوله مسلط ده چې ټول غله دي. داسې ده که نه ده مولوي صاحبانو؟ اکثریت یې غله دي. تعلیمي اعتبار سره وګورئ مولوي صاحبانو، موږ تعلیمي یو دینی تعلیم دی چې په دنیا کې اول نمبر یو موږ الحمدلله دینی په لحاظ سره. موږ هر کال په زرهو او یا زره اتیا زره حافظان الحمدلله تیاریږي. دغه شانته کې 43 زره الحمدلله علماء کرام هر کال څه کېږي؟ فارغېږي الحمدلله. مفتیان کرام دغه شانته کې د دین په اعتبار خو اول نمبر یو، خو د دنیاوي تعلیم په اعتبار سره 150 نم ته وروسته. ساينس په اعتبار سره خو داسې سوچو که هم کمزوري یو. نو د دې په اعتبار سره موږ زوال کیو او مادي اشیاء په اعتبار سره مغرب مولوي صاحبانو په عروج کې دی. نو زمونږ نوی نسل چې هغه ترقۍ ته ګوري نو هغوی څه کوي؟ نو اکثر ملحدین کېږي او د مغربي فکر او افکار دا هم خوښوي مولوي صاحبانو. ولی مغربي فکر او افکار کې ډېر هغې کې خواهشات د انسان پوره کېږي. څه کېږي؟ لذت پرستی پکې ده که نه ده؟ خواهش پرستی پکې ده. دغه شانته کې اوازونه ډېر ښایسته اوچتئ، ازادي، مساوات او ترقي. مولوي صاحبان دې خوا متوجه شي. نو بیا یو منټ د مغرب د ترقۍ سره بیا موږ ته دام پکار دی چې د هغوی ژوند ته وګورو. هغوی څه کوي ژوند مولوي صاحبانو؟ هغوی د ځناورو غونته کې ژوند تېروي. هغوی د خاندان ختم شو، نه پلار شته هلته، نه هلته مور شته، نه کومه بله مقدس رشته. هلته صرف بوای فرینډ او ګرل فرینډ، د دې نه علاوه بله مقدس رشته د هغوی په ژوند کې نشته. تر دې پورې چې هغوی د څه کوي؟ د ځناورو سره ودونه کوي. د دې په نتیجه کې هغوی څه کوي؟ هغوی خودکشۍ ته مجبور دي. هغوی څه کوي؟ هر کال په هر یو ملک، یورپي ملک راواړوئ تاسو، جرمونه هلته زیات کېږي او د ټولو نه زیاتې خودکشیانې په همدې ملکونو کې کېږي. جرمونه هلته د ټولو نه زیات کېږي په یورپي. نو موږ له پکار دی چې بھائی زموږ ځوانان د هغوی د ترقۍ خوبونه ویني، خو د هغوی ژوند ته وګورئ چې هغوی د انسانیت د درجې نه هم لاندې پرېوتي دي. ټول نه به غټ بدبختي سوي چې انسان د خپل د ژوند د مقصد نه خبر. ته سوچ وکړه د کائنات کې خو سوچ کوي چې هلکه دوی خو زموږ له د ساینس په ذریعه وښودل ځمکه 2 قسمه گردش کوي. چاند ګرهن به کله کېږي، سورج ګرهن به کله کېږي. خو یاره ته سوچ وکړه چې دا چاند ګرهن بې فایدې خو نه دی که نه، دا سورج ګرهن بې فایدې خو نه دی که نه، دا لیپټاپ یې جوړ کړی داسې بې فایدې خو نه دی، دا موبایل داسې بې فایدې خو نه دی. نو چې دا موبایل او لیپټاپ څه فایده لري نو دا انسان فایده نه لري. کله چې دوی خپل ژوند وپېژندلو، د خپل د ژوند مقصد وپېژنو، بیا به هېڅکله دوی څه نه کوي، بیا به انسان هېڅکله دهري نه شي. ګوره دا دهریان کېږي هم د دې وجې زموږ مسلمانانو معاشره کې دوی وي بس اسې د مادې غونډه کې د خاورو غونډه کې پیدا کېږي او ختمېږو. نو دا خبره غلطه ده. مولوي صاحبانو اول سبب څه شو؟ د الحاد د مسلمانانو په معاشره کې د مغربي فکري غلامي کول دي. نو موږ له کوشش پکار دی چې د مغربي ژوند ته وګورو چې هغوی په څومره څیزونو کې په زوال کې دي، اجتماعیت ختم شو، خلاف فطرت کارونه په هغوی کې رایج دي. مولوي صاحبانو پوهېږئ که نه؟ دویم سبب مسلم معاشره کې د الحاد د خورېدو هغه د مغربي طرز باندې تعلیمي ادارې دي او اساتذه دي. دا مغربي طرز تعلیمي ادارې د مغرب د الحاد د خورېدو اهم او لوی سبب دی. ځکه دې کې اکثر داسې نصاب ویل کېږي چې په هغې کې د الحاد طرز فکر وي او څه استادان او ټیچران داسې وي چې د مغرب نصاب ویلو سره مغرب نه مرغوب شوي وي او ملحد ترې جوړ شوي. دا موږ په خپلو سترګو لیدلي دي او ګورو یې. ستاسو زمونږ په مسلمانانو په معاشره کې چې کومه تعلیمي ادارې کم طرز باندې د یورپ روان دي مولوي صاحبانو، دې کې ګوره اکثر داسې اساتذه دي او داسې طرز تعلیم ادارې دي مولوي صاحبانو چې هغوی الحاد خورئ. ګوره دی خو به تاسو ته وایي چې یاره مونږ خو داسې هر څه به تا ته به بچې په انګریزۍ کې وایي، تاسو ته به بس ګډ افټرنون، ګډ مارننګ او داسې مختلف په دې به تا ته وکړئ چې ګوره ستاسو یې خو خټیټ انګریزي زده کوي. خو دې سره سره به ته دا تپوس هم کوي چې ته دله قرآن ښې او که نه ښې، ته دله مسلمانانو زموږ خپل ثقافت ښې او نه ښې. نو دغه کوشش پکار دی مولوي صاحبانو. دا پرایویټ سکولونو کې کوم چې دا غټ او ګران
پیسونو والا سکولونه دي دا خو دې لپاره بالکل بنیادی کردار ادا کوي. نو موږ له پکار دی شابه نو هغوی نوی نسل ملحد جوړوي او د پرایویټ سکولونو نه هم په دې کې غټ کردار ادا کوي. اکثر ګران او قیمتي سکولونه هم مغربي طرز باندې زمونږ په ماشومانو کې خوروي. د دې په ځای اسلامي سکولونو کې خپل بچي ګوره موږ څه پکار دی اول موږ له بنیادي ماشومانانو له چې کم پرایمري کم دغه وي اول موږ له پکار دی چې موږ په دې اسلامي سکولونو کې بچي داخل کو. که کور کې زموږ دیني تعلیم نه وي خو که چېرته داسې اسلامي سکولونو کې موږ داخل کو نو انشاءالله تعالی په هغې کې به هم څه نه څه کېږي دوی له فایده کېږي. سوال دا دی چې جدید تعلیم زموږ ضرورت هم دی نو دا ضرورت به څنګه پوره کړو او د الحاد نه به هم بچو. د دې لپاره د اکثرو مدارسو دا خدمات ترسره کوي لکه دارالعلوم حقانیه، جامعة الرشید بن روټاون، دارالعلوم کراچي او جامعة عثمانیه. جامعة عثمانیه ګوره اوس دلته په دې کوارټ روډ باندې چې دوی کوم مرګ دغه دی او شاخ دی الحمدلله دوی پکې اوس عصري دغه هم شروع کړي دي تعلیمي سرګرمیانې شروع کړي. دغه شانته کې اسلامیه کالج په دې کالجونو کې د کم چې اسلام سره تعلق ساتي او سنا سره د اسلام د ثقافت سره تعلق ساتي په دې کې که بچي سبق کوي نو بیا ان شاء الله نه بکیږي. خو یو د سوي چې نومي ورکړې وي ورته مولوي صاحبانو نومي ورته د مختلف پخخو نمونو القاباتو سره دوی د خپل کالجونه چلول غواړي. نو دې کې سوچ پکار دی چې بچی پکې داخله چې یاره وګورو چې د دوی د اساتذه کرامو د دوی د نصاب څه ترتیب دی. دریم سبب چې دی دریم سبب د اسلام نه لرې کېدل دي. انسان چې څومره د خپل دین نه لرې وي دومره به زر د عقیده خرابېږي. نو اول به بچو د اسلامي تعلیم وکړئ او خپل عقاید او نظریه ورته یاد کړئ. که بیا دوی د سکولونو کې هم سبق وایي د خپل مذهب او اسلام دفاع به کولی شي او د اسلام نه به ځان مکمل طور سره خبرول پکار دي. نو بیا مجال نشته چې څوک ملحد شي او که څوک بیا هم ملحد کېږي نو د دنیا د لالچ د وجې نه ملحد کېږي. مولوي صاحبانو د اسلام نه چې څونه دریم سبب څه شی دی د اسلام نه چې څومره انسان لرې وي دومره به دا څه کېږي د به زر عقیده خرابېږي. نو اول په بچو باندې اسلامي تعلیم پکار دی او خپل عقاید او نظریات ورته یادول پکار دي. نو که چېرته بیا دوی په دې سکولونو کې هم سبق کوي الحمدلله اکثر داسې د کالج هلکان دي سټوډنټان دي هغوی په دې کالجونو کې هم د دې پروفیسران هم د دوی ټیچران ورته د الحاد نظریه خوري او دوی په الټه رد کوي. ولې دوی د خپل عقیدې نه د خپل نظریې نه خبر وي. نو دا ډیره ضروري ده مولوي صاحبانو چې څه کوو موږ خپل بچي د خپل مذهب او د خپل اسلام نه خبر کو. او که دې باوجود هم بیا هغه تحریک کېږي نو بیا خو د دنیا د لالچ پکې نور پکې څه خبره نشته. څلورم سبب د الحاد د خورېدو هغه د اسلام او د اسلامي تعلیماتو خلاف په میډیا باندې پروپاګاندا کول دي. ډیره د افسوس خبره ده چې د مسلمانانو په معاشره کې چې کومه میډیا مسلطه هغه د مغرب ترجمانی کوي او د اسلامي تعلیماتو خلاف پروپاګاندا کوي او د مغرب افکار دلته خورول کوي. دیو مجبوری وي دیو ته پیسې. مولوي صاحبانو د الحاد د خورېدو څلورم سبب چې دی دا د اسلام خلاف په میډیا باندې پروپاګاندا ده. تاسو ګورئ تاسو راواړوئ دا میډیا دی چېرته ګوره مثبت خبرې نه کوي ټول به منفي کوي یا به د حکومت خلاف منفي خبرې کوي زړه به د الله خوی کوي. څه به کوي ته واورئ د دې خلکو د اخبارونو د دې خبرونه یې واورئ یا د دوی دا ټاک شو اسلام دپاره پکې سم نشته. ولې دا کوي وجه څه ده بایدې له دا چې دا چلیږي په پیسو چلیږي. یو انکر یو صحابي له دوی په لکونو تنخواګانې ملاویږي. دا کوم دور ته یورپ سره پار ورکوي چې تکړه شه مولا بدنام کا اسلام بدنام کا وطن بدنام کا. د وطن د فایدې لپاره دوی نه ډاکومنټري جوړوي او نه د فایدې خبره کوي. دوی ټول منفي خبرې کوي که هغه د ملک خلاف وي که د عالم خلاف وي که هغه د هر یو ادارې خلاف وي. خو دوی به مسلمانانو زړونو کې خیر نه خوري. دا به د ونې اخر بعضې وخت کې دا اوس یافتې پورې ولا هغه دغه به هم پړاولی هم نه شو زړه به یې راله بس پاکستان دونه قرضداره شو بس دیوالیه شو. خدای پاکه نو یو وخت کې دا زیاده راغلی او د جنګ حالات بچي وروره چې وبه هم کاته چې دومره شهیدان شوي دي مسلمانان دونه شهیدان شوي دي. یو وخت کې هغه د برما دغه وه مسلمانانو هغه ظلمونه و مولا کتلی سړی نشي یار برداشت نشي کولی. الحمدلله موږ مسلمانان یو خفه کېږو. نو داسې په میډیا باندې داسې میډیا په موږ مسلطه ده د اسلام دپاره څوک کار نه کوي. دا ولې د هغې کوي هغوی له پیسې میلاویږي مولوي صاحبانو دا عبارت و چې څومره د اسلام خلاف کار کوي هغه هومره ورته ډېرې روپۍ او پیسې ورکوي او دوی په دې کې میډیا سنټرو کې دوی په دې میډیا سنټرو کې ناست وي دا څه وایي زما جسم او زما مرضي څه وایي زما جسم او میری جسم میری مرضی. او دا خو په خپله باندې موږ اورېدلي و یاره اسلام د ښځو نه دی و اسلام د سړو دین دی د سړو مذهب دی وایي په اسلام کې د ښځو دپاره هېڅ حق نشته دی. حالانکه دا ښځه غلطه خبرې کوي. اسلام تا ته د مور مقام درکړی دی. یورپي معاشرې تا ته د مور مقام نه دی درکړی. اسلام تا ته د خور مقام درکړی دی. اسلام تا ته د لور مقام درکړی. یورپ تاله صرف د ګرل فرینډ مقام درکړی چې د استعمال کې به دې وغورځوي. اسلام خو تا ته وویل چې ته مور نو د خپل لاندې جنت دی تا ته دومره مقام په دې ښځې له
د خپل د ژوند د پاتې کېدو حق د اسلام ورکړی دی. د اسلام نه مخکې به ښځه سوه ښځه به څه شی تصور کول ښځه به د زناور غونته کې تصور کول. واقع ده که نه کله به چې د ښځې خاوند مړ شو د ده به عدت څنګه وایي دا به یو کوډنۍ کې بنده کړه. مسلم شریف حدیث ذکر شوی او دا به کال به د عدت کال کې به دنه لمبل نه به ورته دونه خوراک به ملاوېدلو چې فقط دا به ژوندی دا به وایي چې راووتله وایي کم زناور به چې دته به وایي بیا غوشیان لاس کې ورکوه دا به په کوڅو کې بیا ګرځوله په خر به یې کېنوله. ګوره دا څونه بېزتي او دې خوا هم لړکه او دې خوا هم وایي یو کم څاروی یا کم داسې یو زناور به چې د جسم سره ټچ شوه به مړ شو د جسم د وایرس او د جراثیمو نه دومره به دا خیرنه وه ناولې به وه. دا د ښځې خو دا ژوند و ته به یې ژوندی ښخولې. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. تا خو ژوند اسلام درکړی حق د اسلام درکړی عزت د اسلام درکړی شرافت د اسلام درکړی دی. نو دا په دې میډیا سنټرو باندې دی څه کوي مسلمانانو خلاف دا میډیا سنټر استعمالیږي. موږ له پکار دی مولوي صاحبانو چې اسلامي میډیا سنټر دا ګور د وخت ضرورت جوړې شوي دي دې کې د خپل اسلام افکار خورول او ګوره نظریات خورول خپل ثقافت خورول دا ګوره ضروري ده. که چېرته موږ دا میدان پرېغوستو اسې که دا منطق دا فنون او دا اصطلاحات زمونږ علماء کرام هغه وخت کې نه وی زده کړي نو د معتزلو په شان کې به ډېر خلک تللي وي خواشوي به وي. الحمدلله هغه وخت کې ګوره د منطقو په اصطلاحاتو چې عقلي سرګرمي وه زمونږ علماء کرامو یې څه وکړه مقابله وکړه او د هغوی په اصطلاحاتو کې هغوی له جوابات ورکړل. داسې به اوس په دې میډیا سنټرو کې د علماء کرامو کېناستل د شرعي اصولو د پابندۍ سره پکار دی چې زموږ علماء کرام کینی او دې ته څوک جوابات ورکړي. پنځم سبب د الحاد د خورېدو هغه د علماء کرامو نه لرې کېدل دي. د علماء کرامو نه چې څومره انسان لرې کېږي هغه هومره به انسان د دین نه بیزاره وي. نو د خپلو بچو ته تربیت ورکړئ د علماء کرامو مجالسو کې ورته شرکت کوو نصیحت وکړئ. نو انشاءالله چې کله دوی په دې پاک مجالسو کې شرکت کوي نو هیڅ مجال نشته چې دوی ملحد شي. او کله چې د اسلام په باره کې کوم اشکال وي د هغه ورته جواب ورکړئ. د علماء کرامو سره رابطه پکار ده. مولوي صاحبانو پنځم سبب چې دی که نه د علماو نه لرې کېدل دي. نن سبا علماو نه خلک ولې لرې شوي دي په علماء کرامو باندې مختلف قسمه الزامونه لګوي د خلکو په زړونو کې. ګوره د علماء کرامو خلاف بغض او نفرت پیدا کړی مولوي صاحبانو. وایي دا سیاسي علما دي. هلکه سیاسي علما دي چې دا سیاسي علماء کرام ستا په دې اسمبلۍ کې نه ناسته نو دا خو ستا ټول پاکستان ټول اسلامي ملک څه کوي سیکولر نظریې ته حواله کوي. نو چې سیکولر نظریې ته حواله کو نو بیا به تا ته وایي چې بهی مذهب ستا انفرادي مسله ده. څه ده مذهب د انفرادي مسله ده. که یو سړی زنا پر رضا باندې کوي چاته هېڅ اختیار نشته چې څوک پې دغه وکړي. ولې مذهب ستا انفرادي ده. مذهب ته معاشرې ته نشي راوستلی. ته به چاته د خیر او د شر تمیز چاله امر بالمعروف نهی المنکر نشي کولی. به هر سړي خپله خوښه ده که څوک په مذهب عمل کوي او که نه کوي که څوک مونځ کوي او که نه کوي ته چاته نشي ویلی چې راشه مونځ وکړه. نو دوی څه کوي مولوي صاحبانو علماء کرامو په باره کې خلکو داسې پراپګانډې خوري. نو موږ له څه پکار دي مولوي صاحبانو د علماء کرامو نه لرې کېدل نه دي پکار. علماء کرامو سره څه پکار دی جوړ پکار دی او د علماء کرامو نه د هرې مسلې تپوسونه پکار دي. انسان چې څومره ګوره د علماء کرامو نه لرې وي د ده عقیده خرابېږي. پنځم سبب دا و پنځم سبب په موجوده زمانه کې د الحاد د خورېدو دپاره چې کوم عقلي علومو ته بنیادي حیثیت حاصل دی هغه د ساینس فلسفه ده. مذهبي طبقې ته پکار دی چې دا جدید اصطلاحات جدید انداز باندې دسترس حاصل کړي او د دې مقابله وکړي. لکه څنګه چې متکلمینو په زمانه کې د اسلام خلاف چې کوم عقلي نظریه د منطق په شی و هغوی عقلي دلایلو سره ختمه کړه. نن سبا علماء کرام د دې اعتراضاتو نه ځان خبر ساتي او جوابات به دوی ته د دوی په ژبه مولوي صاحبانو په موجوده زمانه کې د الحاد دا ډېره خطرناکه دغه ده. ګوره دا سبب هم ډېر اهم دی. هغه عقلي علومو ته بنیادي حیثیت حاصل دی د ساینس فلسفه ده. نو ته به د ساینس په فلسفه کې هم دوی له جوابات ورکړي. څنګه به د ساینس په فلسفه کې لکه دوی وایي که نه سټیفن هاکینګ وایي الکتران څوک نشي لیدلی. نو موږ ورته وایو چې ته وایه چې خدای ماته وښیه نو ته الکتران ولوګوره که نه تاریک ماده وایي نشي لیدلی. دغه شانته کې د ساینس په فلسفه کې دوی وایي دا کشش ثقل دی. کشش ثقل څنګه دی؟ کشش ثقل داسې دی چې دا انور چې دی دا ټولې سیارې نه سیارې ګیر چاپېره دا خپل ځان طرف ته راکاږي. زمونږ د سمندر اوبه دوه ځل د ورځې شاربل کېږي دا د سپوږمۍ د کشش ثقل په وجه باندې. موږ وایو دا خو ماده ده. ماده کې نه حیات شته نه پکې شعور شته نه پکې علم شته نه پکې عقل شته. نو دا د ژوندو کار څنګه کوي؟ ته به د ساینس دا فلسفه دا زده کوې. بیگ بینګ وایي بیگ بینګ وشو څه وشوه دنیا وجود ته راغلی او غرب یې وکړو ماده پیدا شو. موږ ورته وایو به د یو څیز د پیدا کېدو دپاره وخت پکار وي. وخت نو مکان پکار وي. داسې ده که نه ده یو شیز چې موجود کېږي وخت مکان او زمان به ورته وي که نه به وي. چې نه مکان وي او نه زمان وي ته ماته یو شیز پیدا کړه که نه. دغه شانته کې بیگ بینګ چې کېدو
د بیگ بینګ کې आवाज وکړو دغه شان د بیگ بینګ باندې چې نور څومره اعتراضات دي مولوی صاحبانو چې موږ په خپل ځی باندې کړی دي نو دا به ته د دې فلسفونه به خبرې دا څه به ته هم خبرې چې دا جدید الحاد دا کم ځای نه پیدا شوی دی دا به ته پته وي چې یو قدیم الحاد او جدید الحاد په مابین کې څه فرق دی بل د مغرب د ژوند نه به خبرې دا د چرته نه پیدا شوی مولوی صاحبانو د مغرب د فلسفونه به خبرې د هغوی چې موږ کوم شاخونه ویل د هیومنزم شاخونه سیکولریزم سوشلیزم کمونیزم کیپټالیزم دا کوم پوهیږئ که نه مولوی صاحبان د دې نه به ته خبرې نو د ده نه چې ته کله خبرې ماورای عقل خلاف عقل نظیر دعوا جواب دعوا دا به ته پېژنې نو دا سبب چې انشاءالله تعالی ته پېژنې نو بیا داسې نشته چې انشاءالله څوک تا نه دهري شي وم سبب د الحاد د خورېدو هغه سوشل میډیا ده په سوشل میډیا باندې چې د الحاد کوم پیجونه دي هغوی دا خوروي چې نیټ چې کوم ویب سایټ دی هغوی کې دا سهولت دی چې ګوره په نیټ باندې چې څومره ویب سایټونه جي نیټ باندې دا میدان لا موږ ګوره لایف چلو خو مجبورې نه چلو کنه دا میدان د دې دی څه دی دا میدان زمونږ دا دی ځکه په دې کې چې دا کوم ملحدین ناس دوی خپل شناخت پټ کړی دی دا زمونږ د حقانیت ورخه ده چې موږ خپل شناخت نه دی پټ کړی الحمدلله لایف دوی له لګیا یو صحیح لایف دوی له بیان کوو دوی د را میدان ته چې دوی د موږ سره مناظره وکړي موږ ورسره په هره موضوع باندې تیار یو په نیټ کې دا یو سہولت موجود دی مولوی صاحبانو چې انسان خپل تعارف پټ ساتي غل چې راځي پټ راځي کنه دویم د غلو مثال دی دوی د داسې ښکاره شي او دوی د دغه وکړي نو انسان خپل شناخت پټولی شي نو اکثر ملحدین دا کار کوي چې اکثر کېدای شي دا ستا په علاقه کې موجود وي او دوی دا کوي که موږ نوی نسل د سوشل میډیا نه نشو منع کولی نو دې ته د خصوصي تعلیم ورکول پکار دی د الحاد ویب سایټ به نه کولاوي یو داسې دا به ورته وی بچو ته پکار دی چې بچیا د الحاد دا ویب سایټونه دا چې کوم د منکرینو حدیث دی او داسې چې دا نور دي د دې څه کوه لکه څنګه چې موږ ګوره عوامو ته وایو تاسو د نورو څه کوئ کتابونه مه ګورئ بیانونه مه اورئ چې خرابوي نو داسې ورته وایي چې بچیا ته دا ویب سایټونه مه کولاوه اتم سبب د الحاد د خورېدو هغه د مسلم معاشره نه بیزاره کېدل دي په وړو وړو خبرو په یو بل د کفر په تیله کولو سره اکثر خلک د دین نه بیزاره شي او ملحد شي مولوی صاحبانو اتم سبب څه شی دی وړې وړې خبرو باندې څه شی کول په یو بل باندې د کفر فتوی دا لګول دا هم صحیح نه دي نه هم سبب تصوف او دعوت او تبلیغ سره تعلق کمیدل دي په تصوف کې په زړه باندې زور ورکول کېږي او د تعلق د الله جل شانو سره جوړیږي څومره چې انسان د خپل روحاني مرض علاج کوي دومره به یې عقیده په الله جل شانو باندې زیاتېږي چې کله ذکر کوي په مخلوقاتو کې ټول ذکر کوي نو دې ته بزړه کې په خپل د الله جل شانو د ذات تصور پیدا کېږي چې الله جل شانو موجود دی د بزرګان دین په اقوالو کې هم د دې تاکید شوی دی چې د الله جل شانو مخلوقاتو کې یو ساعت فکر کول د اولیاء او کالو د عبادت نه دلته دا راځي کنه وای حدیث ته خدا منګه چې وکړو نو دا د سری سختی رحمت الله علیه قول زما په خیال کنه چې یو ساعت فکر کول د اولیاء کالو عبادت نه بهتر دی موږ به چاله کدا بیا موږ په دې باندې چې ریسرچ وکړو نو حدیثو کې خو موږ ته ملاو نشو موږ پیدا نه کو تاسو په خیر تحقیق وکړئ چې یو ساعت فکر کول د اویا کالو د عبادت نه بهتر دی نو دا پکار دی چې د دې لپاره کېږي چې په دې سره د الله جل شانه پیژندل کېږي چې انسان وګوري چې دا دومره ښایسته دنیا الله جل شانه پیدا کړې ده نو الله جل شانه به څومره ښایسته وي الله جل شانه چې څنګه دلیل سره پیژندلی شي داسې د احساس کولو سره هم الله رب العزت پیژندلی شي مولوی صاحبانو صفت انسان د تصوف د لارې نه حاصل کېږي د تصوف د پیرانو نه مراد هغه متبع سنت پیران دي کوم چې د سنت او قرآن تعلیمات او علم ورکوي د بدعاتو نه ځان ساتي او نیک انسانان وي دا نه چې تا ته نه څه کېږي بدعت در کې خورئ او تا ته فرض مثال نو داسې نه ده پکار د تصوف او دعوت او تبلیغ سره مولوی صاحبانو د تعلق د کمېدو په وجه هم څه کېږي مولوی صاحبانو دا یو لوی سبب دی لسم سبب الحاد د خورېدو هغه غریبي او فقر دی ان انس رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم کاد الفقر یکون کفرا مشکات دا انس رضی الله عنه نه روایت دی چې نبی رسول الله فرمایلی دی چې نذیر چې غریبي په انسان کفر ته ورسوي مسلمانانو معاشره کې غریبي ډېر زیاته را چې کله په انسان باندې داسې امتحانات راشي نو اکثر د الحاد په لار روان شي دې ته نه ګوري چې د دنیا ژوند خو یو څو ورځې دی که به مزو کې تېر شي او که په مشکلاتو کې تېر شي آخرت ته ورتلل دي نو دې خبرو ته نه ګوري او ګوري چې څوک د الله جل شانه نه انکار کوي هغوی مزي کوي دا په خپل ایمان ستومانه شي مولوی صاحبانو ملحد شي او بل زموږ معاشره کې د وسایلو کموالی بې انصافي د مالدار ورځ په ورځ مالداره کېږي او غریب ورځ په ورځ غریب کېږي او دې سره معاشره کې الحاد خورېږي که موږ په اسلامي تعلیماتو باندې عمل وکړو د زکات ادا کول پوره ورکول شروع کړو په چا باندې چې زکات فرض وي مولوی صاحبانو سره د همدردۍ کولو سره به ډېر خلک د دې کفر نه بچي کوم چې مایوسه شوي دي هغوی مایوسي به ختمه شي نو دا لس وجې موږ بیان کړی د الحاد د خورېدو په مسلم معاشره کې د کېدی شي چې نور هم زیات وي مولوی صاحبانو لسمه وجه دا غریبي ده او فقر او فاقه ده موږ مسلمانانو له پکار دي چې موږ څه وکړو یو بل سره همدردي وکړو ګوره الله رب العزت دې
زمونږ د اسلام چې کوم قوانین دی الله رب العزت د په ټوله دنیا باندې د لسو کی په دا د نافذ کې الله رب العزت چې کله دا نافذ شو کنه یقینا درته هم څوک هم غریب پاتې نشي. ګوره دوی په رزق باندې اعتراض کوي، د رزق په تقسیم باندې ویره الله رب العزت چې موږ له جنت راکړي د افریقا خلکو له څو کې 2 وخت روټۍ دی ورکی. حالانکه ګوره دا اعتراض د څه شي دی؟ د رزق د تقسیم د فلسفې د ناواقفتیا په وجه باندې دوی کوي. الله رب العزت په دې کائنات کې په دې ځمکه کې د رزق چې څومره سيزونو ته انسان ضرورت لري هغه پیدا کړی دي، اوس تقسیم د انسانانو په لاس کې ورکړی دی. دغه شانته کې د مسلمانانو معاشره کې تقسیم اندازه الله خودلې د چې ته بس کې 2.5% 2.5 روپۍ یار پسلو کې 2.5 روپۍ مولوی صاحبانو په لکو کې 2.5 زره دا به ته د غریب حق د تا سره دا ورکې اوس دا څوک نه ورکوي. نو چې دا نه ورکوي نو څه کېږي؟ هغه غریبانان د خپل حق نه محروم شي. مولوی صاحبانو دې وجې نه هم دا خلک د الحاد طرف ته ځي. نور مسلمانان دې وخت کې د الحاد او د غلطو عقیدونو بچ کول لپاره ډېر خلک موږ نه قادیانیان کېږي که نه کېږي د دنیا په وجه منکرین حدیث شي. دا ګوره بل دغه مفتي صاحب غیر مقلد شو نو اکثر هغه ویلي مو که نه چې بھائی ډېره غریبي او چا زما دغه نه کولو. نو ګوره موږ له پکار دي چې موږ مسلمانان څوک یو بل سره سپورټ کوو، مسلمانان څوک مسلمانان د کفر نه بچ کو. ګوره دا هم یو سبب دی. نو کوشش کوئ دوستانو دا درسونه مخکې شیر کوئ. سبا به انشاءالله د الحاد اصول او ضوابط بیانو چې د ملحدینو سره به بحث په کوم انداز کوئ. واخر دعوانا الحمدلله.